په لنډی کوتل میری خیل کې چې کوم د خزه قتل شوی و یعنی هغه استاد خزه چې په ډیر به درځي سره وجل شوی و د هغه خاوند د هغه په قتل کې یا وجنه کې ملوث ګڼل شوی دی د زرایل مخې ویل کیږي چې په لنډی کوتل کې واقعا دغه د جینکو کوم پرایمری سکول چې پنځم پر په هغه کې سبق خودل کېدو چې په میری خیل کې دغه کې دغه خزه استاد چې رضوان شاهین نوم یې هغه وجل شوی دی نامعلوم ملزمان چې د خاوند په وینا یې چې نامعلوم ملزمان د شپې سکول تر نن وتی چې دی بده د سکول په دې هاستل کې پاتې کېدل او دغه خزه استاد رضوانې په چاکو باندې وهلې وجلې ده خو د دې په وجنه کې خاون ملوثه خاون نه داسې صحیح ترافي بیان ورکړل دا به هم تاسو په دې ویډیو کې وګورئ قدرمنو د پولیسو د وینا مطابق چې کله دوی سهار سکول کولاو کونو د رضوان شاهین تغه ناش چې دغه په وینو کې لټ پټ پروتو چوکیدار ویل کېږي چې د معمول مطابق د ګیټ نه بهر تاله لګولې و نو بل لخت ویل کېږي چې دوی په همدې سکول په دې امارت کې دوی به اوسېدل او د دې خزې چې د سلور بچي هم او چې کله د قتل شوی دی نو دغه سلور بچي یو خاوند د دغه ځای نه غیب و د ایس ایچ او ابراهیم شینواري د وینا مطابق چې د دوی تعلق د بنو سره دی خو دلته د دوی ډیپټي وه لاش یې پوسټ مارټم دپاره هسپتال ته لېږلې دی او پولیسو د سکول دغه چوکیدار هم حراست کې اخیستی دی هغو تفتیش یې شروع کړ او بیا وروسته معلومه شوې ده چې خاوند یې په دې قتل کې ملوث دی او د بنو د زلې دغه علاقه چې دا کوم ډومیل ورته وایي هغه ځای نه د خاوند یې ګرفتار شوی دی چې د ګرفتارۍ نه پس د خپل جرم اعتراف کړی دی ویلي دی چې بالکل ما خپله ښځه وجلې ده خو اعتراف سره یې دا هم ویلي دی چې د کورني ناچاقۍ په وجه باندې د کورني مشکلات او تنازع په وجه باندې د خپل ښځه وجلې ده د ویډیو د اخیره پورې د کتلو ډېره مننه کوم دا و تازه خبر چې تر تاسو مدرسو یو جهان مننه